بسم الله الرحمن الرحیم. نن میږه question number 7 چې کوم دا هغه زده کوي. derive the second equation of motion. second equation of motion چې کوم دا ته derive کا یا اخذ کا یا تاسو درکول شي چې پرو دې دا پرو کا چې s = vit plus 1/2 at square. څرنګه د فرست equation of motion چې vf = vi plus at دا غنم نه second equation of motion دا چې s = vit plus 1/2 at square. دا statement چې کیمه نه دا statement د دوړې تقریبا یو شی دا دوړې statement چې کیمه یو شی بلکې د third equation of motion چې کیمه دا غوښنه د دغه statement دغه سره بالکل ملته جوته دا کوي دوه ټکی د څه بدل وي نه راغون چې کیمه تقریبا statement یې دغه یو شی وي. So consider the speed time graph in which the initial velocity of the body, the initial speed of the body is OA. The OA initial speed da. So after time interval OD, the OD chikim time there is the meaning O na D per the O the D the OD time interval na ba the speed of the body change uniformly. The body speed chikim the uniformly change kiri TV ne the uniformly change kiri and becomes BC. Udara chajurshi BC jurshi tagane the BC da. دا جوړ شه. The slope of the graph AB show the acceleration A. او دا graph چې کوم د AB slope راغی دا slope ده. دا مې څه شوی acceleration مې څه شوی acceleration شوی. او the distance traveled by the speed time graph can be calculated as او د speed time graph چې کوم دغه کوم distance چې travel کړل دا 2 په دا total distance کوم دا مې calculate کول شي څنګه mathematically proof یې مې کسي the distance traveled the distance چې کوم 2 نه داسې شوی دا به داسې شوی دا داسې total دا چې سم distance د ټایم سره شوی دا دا میجا کیلکولیټ کړئ. distance traveled is equal to the area enclosed by the graph چې سم area د نیولې شوی د graph نیولې دا ته شوی total distance می سره برابر ده the area of rectangle the area یو rectangle د پته ماشه دا rectangle نه سي plus the area of triangle یو triangle دا دغه نه یو triangle جوړ شو یو rectangle جوړ شو دوه په جوړ شو یو triangle شته دغه دا او یو rectangle شته چې هم سره دغه د جوړ شو. ایسا the total distance چې کومه د distance می څه سره represent کوي په a سره represent کوي او area of rectangle area چې کومه هغه دغه د توکسا او نه اته تل دا د او ا وینه ودل نه بیا سی نه ډی ته وینه سی نه ډی ته سی ډی یو دا ټوټل می سره ایریا شو دا د ایریا اف ریکټنګل شله او د ایریا اف ټرایانګل شه په داسې می سره شته ا بی او سی نه دې کنه توکسا ا بی سی دا درې دي می سره دا درې دي دا می جمع کړ ایس اول ایریا اف ریکټنګل ملیم کا بیا ایریا اف ټرایانګل ملیم کا ایس ایریا اف ریکټنګل می سره ملیم وی چې ریکټنګل چې کله مستطیل می رقبه ملیم بیا می داسې ویل چې لمبای ضربه چوڑائی یعنی مطلب لینت کراس ویډت سې شو از لینت کیم دا ویډت کیم دا لینت کنه دا ټول لینت او دا څه دا د ویډت وی سې دو از دا کسا لینت می سره دا او ا لینت څه دا می سره دا او ا دا سې شو دا لینت خو څه ګره ایریا اف ریکټنګل چې کیم دا لینت کراس ویډت یو خوست ا سی ایریا اف ریکټنګل دا او ا سی ډی دا څه شلا کنه دا دوه خوستلا is the OACD ولیکل دا د ایریا ریکټنګل شلا ولین سم دا او ا لین تا او ویډ سم خو دا او ډی او سره شي او ا سی او سره شي کې می دوه خلاص شلا از ولیکل دا او ډی دا is the OA د چا برابر ده لیکلي دي کنه وی آی د OA دا برابر دي دی وی آی او د OD د چا برابر دي د OD برابر دي دی ټي د چا برابر دي دی ټي is the area of rectangle ام سره چې OACD دا برابر شله وی آی ټي وی آی د OA په ځای وی آی ولاګول د OD په ځای شو ولاګول ټي ولاګول is او وی آی ضرب ټي دا نه وی آی ټي روغله دا ته مو ورکه چې equation number 2 دا نه مخ equation number 1 دا چلے دلا دا چې s is equal to OACD plus ABC دا equation number 1 روغله ده ښه د equation number 2 راغی اس بل مثال سمونی مې د area of triangle سمونی مې area of triangle او triangle area چې کله مې مې دا area مې مې کنه چې کله مې triangle area مې مې به مې دا څه ویلې چې length cross width یا base ضرب height divided by 2 تاسو مې مې کنه base ضرب height چې مې base پرتا area وی length وی او کنه بد وی load length وی height چې تاسو مې وی او په دوی ډیوایډ کې به مې سره area دیم یا 1/2 base ضرب height ښه اس area of rectangle مې ABC دوکسه ABC ناشه دوکنه ABC ناشه ضرب 1/2 د بیس شاده بیس دغه ده وینه بیس یې دغه ده AC ده بیس شاده ACA او C دغه ده صحیح AC ضرب height شاده BC height شاده BC مې سره height شو څه 1/2 AC ضرب BC ښه
ته داسې ته وکړه چې د اے سی وینه اے سی دا برابر دی کنه د او ډي اے سی برابر ته د او ډي ځکه د یو شی دی کنه ګوره که چېرې ته یو ریکټنګل مې جوړ کړي به دغه لینت او دغه لینت برابر وي او دغه لینت او دغه لینت برابر وي اس مقابل امیج دا دوه وخولي د شوه چې اے سی دا برابر دی د او ډي داسې مې لیکلی شي او او ډي د چا برابر ده او ډي برابر دی د ټایم ټي صحیح ده او او ډي برابر دی ټایم ټي اس مې ولیکي چې اے سی په ځای باندې څه ولګوله ټي ولګوله اے سی په ځای باندې څه ولګوله ټي ولګوله او بي سی د بي سی وینه بي نه سی پرې فاصله وکړه بي سی دا فاصله برابر دی چې اوسه چې لیکلي دي کنه چې 80 څه لیکلي دي 80 بي سی فاصله برابر ده د 80 بي سی فاصله برابر ده 80 اس اور مثلا 1 بٹا 2 टी ضرب 80 او टी او टी سره ضرب کې به 80 سکوير شي 1 بٹا 2 80 سکوير دا ایکویشن نمبر 3 شته څه شي ایکویشن نمبر 3 دا ایکویشن نمبر 2 دا ایکویشن نمبر 3 دا 2 دا غا پورت کا په 2 شکرا او تو څه لشي د ایکویشن نمبر 2 دا ټرینګل لا ریکټنګل په 2 پورت کا او دا د ټرینګل د په دغه پورت کا څه ځکه چې د ای بی سی دی د په دغه ولاګوا او د او ای سی डी دی او ای سی डी په دغه ولاګوا मतलब वी आई टी वी रोशी प्लस 1 बटा 2 ए टी स्क्वायर হয় বে এস ইজ ইকুয়াল টু এস তা কেনা এস ইজ ইকুয়াল টু वी आई टी प्लस 1 बटा 2 ए टी स्क्वायर मदन मना मिसर द प्रूफ सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन په नेक्स्ट ویډیو کې تھرड इक्वेशन ऑफ मोशन هغه پرو کوي به ان شاء الله د ایکسرسایز کې دا مصره ختم شي په تاسو لنګ کوېشن ختم شي شورت کوېشن هم سي کیږي به حل کړئ ثانک یو فار واچینګ